Assalamu alaikum, muhtaç çok rahat olsun. Rüyası bakşloku, Bismillahirrahmanirrahim. Nen şu ayın da kilometre payda masara da, ders payda masara murda kilometre çıkmış puştani vayu. Puştani ki delte di vay, salor kilometre la çoğu metre sara masavi keji. Nol da katsınla çi katas payadvi, çi yo kilometre çoğu metre keji, aga yani mürvel çi zar metre keji. Bia hams payadni vi kawalay si çi tera, video ugori, tera sabak ugori da kilometre bariki, او هغه شی زده کوي نو اوس باید څلور کیلومتره له څو متره سره مساوي کېږي که موږ چې ویلي وه چې زر متره یو کیلومتر کېږي نو د هغه رقم څلور کیلومتره ضرب چش کو ضرب زر کو یو دوه درې درې صفر درې مساوي کېږي په څو موږ په تېر درس کې مو ویلي وه چې څلور څنګه په زرو کې زر کو که مو نه یې ویلي تېر سبق ته ورسي او هغه یې زده کړي اول نو دا څو کېږي دا څلور زره کېږي څلور زره کېږي نو څلور زره متره کېږي څلور مو په چش کې په ضرب کړه په زرو کې ضرب کړه هغه څلور زره راغله نو څلور کیلومتره څلور زره متره کېږي سره مساوي دي دا کېږي او سره مساوي دي دوهمه پوښتنه وایي اووه کیلومتره له څو مترو سره مساوي کېږي نو بیا هم موږ و کیلومتر دی د و کارو ضرب زر ولی په چا خاطر چې یو کیلومتر زر متر دی و ضرب زر مساوي کیږي و زر دا و زر نو و کیلومتر له و زر متر سره مساوي کیږي دا غره کومه وایي چې 40 کیلومتر 100 متر کیږي بیا هم 40 کیلومتر 40 کارو ضربې زر ولې په دې خاطر چې یو کیلومتر زر متره راځي څلېرویشت ضربې زر بیا هم هر عدد چې په زرو کې ضربه وو اول هغه عدد کارو چې څلېرویشت چې بیا راستې خوا ته درې صفر لري چې زر درې صفر لري نو دا څو سوله دا څلېرویشت زره سوله نو څلېرویشت کیلومتره څو متره کېږي څلېرویشت کیلومتره څلېرویشت زره متره کېږي څلورم سوال وای پوښتنه وای وای د کابل او هرات ترمنځ واټن چې دی هغه 1,000 کیلومتره دی کابل او هرات ترمنځ 1,000 کیلومتره واټن دی که چیرې د کابل او کندهار ترمنځ واټن چې دی هغه 515 کیلومتره وي چې نه لیکل دي د کندهار او هرات ترمنځ واټن معلوم کړئ دلته واټن راکړی دی وای د کابل څخه بیا تر هرات پورې دا دی 1,000 کیلومتره د کابل څخه د هرات پورې 1,000 کیلومتره کېږي وایي که چېرې د کابل او د کندهار تر مابند فاصله چې ده هغه 515 کیلومتره وي نو وایي د کندهار د هرات فاصله معلومه کړي دا عبارتي سوال دی تاسو باید دا سوال ځان ښه په پوه کړئ بیا یې ووایاست بیا یې ووایاست تر هغو چې تاسې په پوه شئ چې سوال څه شی وایي موږ چې د کندهار او د هرات او کابل واټن راکړی دی اوس وایي موږ ته د هرات او کندهار واټن معلوم کړي که چیرې د موږ چې د کندهار او کابل واټن هم راکړی نو که موږ په دې سوال ته ځیر شو دی باید سوال ځیر شو دا ډېر اسانه سوال دی کولای شو د 1,000 څخه څو منفي کړو 515 منفي کړو هر څو چې پاتې شول هغه د کندهار او د هرات واټن کېږي کیلومتره واټن کېږي نو 515 بیا هم پنځه د سدیس په خانه کې کار رو دا پنځه سوه دی د سدیس خانه صفر د لسیس په خانه کې کار رو او پنځه د یویس په خانه کې کار رو دا چې شکو دا منفي کوو دا سوال نو د درو څخه چې پنځه نه ځي صحیح دی د نو یو د نو څخه پوره وو دا جرلس کېږي د جرلو څخه چې موږ پنځه ایسته کو څو راځي اته راځي د جلسو څخه پنځه ایسته کو اته راځي دا هغه رقم د څو پاس دلته اته پاتې شوله د یو پنځه څخه پور کړي وو اته شوله د اته څخه چې صفر لاړ شي اته راځي خپله بیا هم د صفر څخه پنځه نسي تلای صفر کوچنی دی پنځه ډېر دي یو دې سره اخو چې دا لس شي د لسو څخه چې پنځه لاړ شي څو راځي
ممكن زراعتي سيدي وتلتعامي تشيق بعد ملشي دامو سيومو ورا خستيو طيب شتاسي من فيز دايك من في نديز دا بيعم تشير تبقوتو العرسي تفريقيا من في يزداكي شدا توس ولا جوابه جواب بنتسا و اتا اتا كيلومتر نموش وعلا سو ده هيرات ده قندار او هيرات ترمز واتن چدي اغا بنتسا و اتا اتا كيلومتر دي تو كيلومتر پنځه سوه اته اتیا کیلومتره کیږي د کندهار او د هرات واټن یا فاصله دا یو کتاب پوښتنې تاسې د سي وي او ښه یعنی کټ مجنې اخیستې وي که نه بیا هم دغه ویډیو له سره وګورئ چې دا پوښتنې مو ښه ایستاسي او در بل درس پرې د خدای په امان. سلام علیکم.